پته شته وختي سلور کسانو کې کنه پاکستان کې نت کار نه کې نو ځکه کې د سیدو کسانو سره میچ کار شي نو څنګه دی واده رستا به د نت زیات څه کار وکي چا سره زه ګرځې ته لیم دا غه جبار ما بار دي سره ګرځي واده ورې دغه یو غه بل الګ دغه کونی رنگ غوند یو غه سره ګرځي ګور خپل احتیاط کو خپل زندگی جوړه کا ما دې یوې لور سره قبول کړې ته بیا هم ګرځي را ګرځي د خلکو سره تا کله زه قبول کړم ته خو نورو پسې ګرځې نه ده دا مسکې مه لګوه ستا خو زه پرېږدولی یم ځکه زه خفه یم درنه ته ما پرېښودلی ځکه د خو کوڅو کې ګرځې خو ته ما مه پرېږده زه به قسم ده چېرته نه ځم تارې قرآن وایي قسم ده نه ځم دې نه بعد چا سره میلاوه نه شي صحیح ده اوکې پرومیس سنا لو جود ملي شي خوخ خوخ درد کوي سنا شاته واسکم تکه بدله کو سره وي ریډ لاین ویلکم سنا کوم سنا شاته جوړه ده بس خو دی خو ګرځي سنا شاته سره په ځان اسې ډانګې او سوټه د سې د سې کوي ته په کوچو کې وتره ګډه شوي ته خو ما ته غوسه کیږي ول نه چې خله مې وچاو د نن مریضې مکنه ته ما ته مه غوسه کیږه نه غوسه کیږم خان نه درته وړي کې شنځړه مې اوس په دته په جړا شوی یم لا دې نه چې ته په جړا شي وات کنټری از دیس لا دې برو وای دې شو بیگ لا بیگ ته ما نه مس کوي کنه مطلب ته خپل ژوند کې خبي زی کله او جنې پسې زی کله بلې جنې پسې زی ته په موږ څه کوي دوستا ها والی ولا د افریقا سره د چیرمیچ لګولې ده دومره یو خندې خلک چیر لاړی مینه یو شی انسانیت هم یو شی زه درته یم دوستانو زه نه پوهېږم چې نبی چیرته دی تاسو وروره موږ پسې کلم کمنټونه رانیولې کلم دا شی نه رانیولې زه خو موږ غولم انسان یم یار زه به ته دا خوله تازه کړم قرآن مې نور مې خوله وچه شوله نه جی ساکب ولی الله سنا نو لورکای سم خلیل سره دی خلیل کیم گوتی و نو خلیل خدا دی نیټ بند دی کنه زه چی شی وکم خلیل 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 دا سوګ دی جی ساکی سیوانف دا ویل کې دوستانو نبی سوکتا زمون کرکټر دی وای دی ورته ها ها نه پوهیږم کی څه چل ورته شوی دی ورګه دوستانو شهزاد لایف شهزاد لایف کې دا شهزاد سوکتا هغه لایف کې دا زه دوستانو صبر وکړئ زه لایب بندوم صحیح ده خو خوله رئیس ژوندي اوسئ ولاکه زما نه څوک والله قسم په خدای که ډېر مریض مې د زړه په زور لګیم مو هم غوللم زه درته وایم وادر دغه به راغلی خپل یو ساعت به تېری کړي چا ما سره تبه یې وادر دلته راځي ما سره خبرې کوي تاسو سړی رانیسئ روژه نه داسې شلوئ څوک وله خوله کې ګوتې اچو څوک پسې سپېږمې رانیسئ وادرې خو پرېږده وو چې سړی خپل ګپ ولګي زه کمنټ ته شم وادرې ځان بچ کړم کس راولم هغه سره ګپ ولګم نو زه خو م انسان یم وادرې لیونی کېږم به نه خو زه وایم که ګپ ته زړه شوی وادرې هغه به راغلی خپل ساعت به تېری خپل انجوای به کوي خپل یو دوه درې خبرې به کوي زه خو مې نه یاد شوی خو چې راغلی دلته به ما سره وادرېدم ما سره به دلته ما سره په لایف کې راغلی او ګپ شپ به لګول خو چې زوی په کار وې هغه به ما سره ګپ نه لګي روجان تاسو را پاڅېږې ډس کمنټ دی او دا دی واغه دی خو زه دلته کمنټ وګورم ما درې مانه خو ګپ لاړو غولې زه خو ګپ ولګم ګپ لراغلی نو خو دلته وادرې ساتیرې لراغلی علي الله کمنټونه تا ما ګره کړه لیونه کېږم دغه لته یو څو دانی دی وادرې انا ور جوړ کی چې بس صحیح شي ولی ولا وای صدا چې دا ټول نور څه خبره کا ولی ولا باندې دی وغولو دلته کې کنه
ساقي په نو ملک ته ستا ډیپی لګولې ده چې سي آی لوف یو. آی لوف یو ټول، آی لوف یو ټول انډیوالانو، آی لوف یو والله الله مو ژوندي لره والله انډیوالانو، قسم دې لیونی کېږم په قرآن. څوک دې تنګ دی؟ ته ماته ووایه چې غوسه شم ورته. مه غوسه کېږم، تاله غصه نه درځي، تاله صرف چا سره مینه محبت دل درځي. کله د جوارو نولی سره ګرځي، کله کونی رنګ سره ګرځي، کله هغه چیلتې چیتری سره ګرځي. یو تا پرې نه کړو، کله دکانونو کې ویډیوګانې جوړې، یو ما اوسه پورې جینۍ ونه لیدله چې دا پوندې څنګه دي. سړی ورسره لګېږي، داسې داسې ډوډۍ ورسره وخوري، خبرې ورسره وکړي، کیلون میلون ورسره کش کړي. تا څو خو 415 دانې هلکانو سره وګرځېدی. زه م انسان یم، زړه لرم که نه لرم، ټوله ورځ جینکۍ راواخلم، ما درې خبرې ورسره وکړم، وروسته ځان سره ناست یم، خیرې وزار ځان ټکوم، زه همدا مې ثبت وکړه. ته خو جینکو سره ګپې شپې وایې، زه دې یېره کړې یم او بس. ته ګپسرهخو را دې خوښه که نه؟ یا الله پاسپورټ راکړي چې دا کومې جینکۍ را ته لاپې ولیدې، دو په کورونو خو وګرځېږم. قسم نه کوي سره ګپ لګو، دا ریوې جینۍ کور ته به ولاړې، مو ور به مې وته ټک ټک کړې، راوزه د نه سړي لورې وادې ولیدې سلام دوکه کې. یره خو زبی ودلې دا خو لږ راپاسو ما باندې غوسه شې ده کوي قسم نه زبي ودې مسله دا څه شې شو وسه ما خو څه نه ده کړی. قسم نه تو په دوزی نه د تو په دزی ولا مخه تا وکم ولا کدا را یک شي د سې دې کا چا چا په تو په دې سیشته هره کټی ځوانه چې سنا الله باندې دې سپارم خو واخله ان شاء الله مو ته روسته بدله کو سیدا غپ لگاو. اوکي باي باي. اے زبی، زبیو اے زبی، شه په ډاډه واوړې کې نو ما سسته نو خو به پورا کړ. زبی ته یخې دا په کومه خوله دې آواز وکړو؟ دلته یوه شینو جینۍ وه دوستانو، پرون یې ماته ریکوست راواچولو، وموس یې ماته ریکوست راواچو، بیا ورکه شو. Ne surestimez pas votre expertise. Parions Sport en ligne, partenaire premium du Paris.